أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون. نور شزونه هون جوري لك كراما كاتبين ده هر انسان سرا ده دو پولیس هر ٹیم موجود وی او ردو هر سلیکی اللہ پاکو یعلمون ما تفعلون سچ اتاسو کوئی دوتا دا هغو دا دی خبر او ردی لک دا دو سر موجود او ردینا علاوه کمی فرشتی چی دا انسان سرا دا حفاظت دا پار مقرر هاگ فرشتی با هم پا دو باندی گواهی کن او دا غشانتی پا اخری امت الله پاک فرمائی وجئنا بك شهيدا على هؤلاء او جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا الله پاک فرمائی چه تاب من گوارا ولو پدی امت پان نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام هغبهم گواہی کئی پل امت پان او د دین علاوه الله پاک په سورت یاسین کې فرمایي الیوم نختم علی افواههم وتکلمنا ایدیهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون فدغه ورځ باندې به مونږه مهر ولګو د دوی په خلو باندې وتكلمنا ايديهم او خبر بكاي زمون سرا لا سن ددو وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون او ردو خبي بفدو باندي گواهي كاي سچي دو كړي دغ شانتي الله پاک په سوره حميم سجده کې فرمایي چردو سرمنی بهون پدو باندې گواہی وکي نو دا انسان دې به خپل سرمن ته وای وقالو لجلودهم لما شهدتم علی خپل سرمن ته وای چې تا په مونږ باندې ولي گواہی وای د ټولو نه اول خو پکې تسوس ستا د بچاو د پاره مونږه دا باندې او دا خبرې کو ابو ارتا پا جواب کی وی انتفقن اللہ الذی انتفق کل شی هاگ ذات منگا گویا کریو کم ذات چی هر شیز لید گویا یای طاقت ور کرد نو دا هر امت نبا اللہ پا گوا هاگ را پاس او هاگ با گواہی وکی چردین اخبل اندامون هم مراد دی انبیاء به هم گواهی کئی دغشان ددین علاوه پا روایاتو که گٹی اوونی دا به هم گواهی کئی پا انسان ثم لا يؤذن للذین کفروا ولا هم يستعتبوا بیا با اجازت نشی ورکی دے کافرانو تا دبانی کولو یا بردو بانی او فریادون دا بنشی قبل ولا هم یستعتبون او نبردو توبہ قبل دیش وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون
او کله چې ویني هغه کسان چې ظالمان دي العذاب عذاب لر. فلا يخفف عنهم پس نبش سپکیده ددونا عذاب ولا هم ينظرون او نبدول مهلت ورکیدش. مراد دینا چکلا یقینی طور باندی دو تخپلا بی حسی او خپلا کمزوری معلومش نو دو با پدغ وقت کی مند تلوهی او دی خپلو مشرانو تبزان ورسد او دو تبوهی چې په دنیا کې همونګا ستاسو تعبیداری کوله ان كنا لكم تبعا فهل انتم مغنون مونږ ستاسو تعبیداری کوله په دنیا کې ستاسو په نقش قدم او په طریقه باندې روان آیا تاسو لری کوله شی زمونږ نه د الله پاک د عذاب نه صحیح نو هغو بورتا پا جواب کیوئی اینا کلن فیها منگا ٹک پا دغا تکلیف و مصیبت کیا خیر منگ پا خپل پنی غلار بانیا لو هدان اللہ لہدینا کمون تا اللہ پاک ہدایت کرے وے نمین بتا ستا کرے مطلب دا کمون پا خپل باندی پنی غلار باندی روان وے تاسو به یو هم نیغې لارې طرف ته رابلل مونږ په خپله باندې مزې پرېښو په هغه کارونو کې او په هغه لارو باندې مونږ روانو کوم چې سراسر ګمراهي تاسو هم په هغه لار باندې په مونږ پسې را روان نو مونږ په خپله باندې کندې ته روان وو او کندې ته اوس هم ارتاو شنو تاسو څنګه راوچ د ټولو نه اول غم خو د انسان سره د خپل ځان چې خپل ځان مونږ بچ نه کړو نو تاسو به څنګه بچ او کله چې چا څه لیدلی نه وي نو د خدا دعوې او دا خبرې کوي وړه ټولې ذمهواري دي زما د قیامت د ورځې ذمهوار دی دا خبری هر انسان دسی ویو بودای زنانه و دا حقین وسی چرتا بیمار دا ماشوم دا بیماری دا سی حد تا رسیدلی دا چی دا دن دا خلق لگ منا امیده کشوی وی دی ابای بدا چه غوالی چی ای ازرائیل علیہ السلام دا خو ماشوم دا سلی دلی لگ د دن ولی دا سالی دا خام خادی زرین و زمان روح والی زکا چی ما دا دنیا غار سا سختی و تکریفون دا می برداشت کری دی عمر می ختم شیر دوی پدی کی دا دی کور والی کرا یو بیزوا او یو منگی و پاگی کی دا اولو دا پیرو با پرتیوی نو آگی چر تاو بس کلی پدی کی دا سر مرد و بیاتی آقا منگی دا دی سر نجدا که دو دا چې روان شوې د جو په هر طرف یې ټوپ کول یا به چې لیدلې دی وی چې کسو اسرائیل جو راغی او دا نیغ روان و دی ته خو سخکاری دی نو دی ابی طرف به اسرائیل روغ او رنزور پیجا مطلب دا چې ماشوم نه جوړ دی روح دا غز را خپل کار کوو په ما په ځل روان نو دا شانتی هغه به هم دا جواب کوي چې روره مونږ په خپل په داسې حالت کې یو چې ځان نشو بچ کولای ستاسو سره به مونږ سو کله چې ردغې ټولو واسطو نه دو نامراده شي نو په اخره کې به دا ټول که خلق څومره ګمراهان چې دي دا به شیطان ته لاړ شي
او شیطان ته بووی چې ګور مون خو ټول عمر داستا پا وسوسو باندې تیر کړی دی، ستا خبره یې منلی ده او ستا تعبیدات، او الله پاک چې د خلق سره کومه وعده کړی وه یعنی د جنت، نو هغه خو رښتونی شوه چې هغه مسلمانان او مؤمنان الله پاک جنت ته ولېږي. نو شیطان به ورته په جواب کې وایي چې الله پاک کومه وعده کړې وه، وعد الحق هغه رښتونی وعده وه، ووعدتكم فأخلفتكم، ما چې کوم وعده کړی وا هغه دروغجن وعده، خو صرف ما ذمہوار تاسو حسابوي نو دا خبر تاسو صحیح ده. فلا تلوموني ولوموا انفسكم، تاسو راغونشي یی د دې د پاره چې ما ملامت او دا ټول ذمہواری په ما باندې راوړ، او حقیقت دا سینه ده زکه تاسو ته د الله پاک د طرف نه لوی لوی دلایل راغلي، آسمانی کتابونه راغلي، پیغمبران الله پاک را لېږلي، شپه ورځ الله پاک پیدا کړی وا، په دې کې د الله پاک د وحدانیت دلایل وو، په تاسو باندې د الله پاک ډېر لوی احسانات او انعامات وو، دغه شان چې ستاسو په وجودونو بدنونو کې د الله پاک د وحدانیت نښې نشانات موجود، تاسو دا هر څه پرېښو او زما په وسوسو پسې صرف را روان، ما په تاسو باندې نه زور کړی دی نه مې د باندې زبردستي راوست، الا ان دعوتكم فاستجبتم، صرف میرا توسوسه کړی دا او تاسو خبره مانی کړه، او دومره دلایل او دومره انبیاء آسمانی کتابونه دا هر څه تاسو دروغجن کړی، نو چې تاسو دا دومره غټ غټ دلایل او نښې نشانات په دې کې سوچ او فکر نه کوو، سره د دې نه چې الله پاک تاسو له د عقل یوه لویه ذخیره درکړي او په دې هر څه کې تاسو غور فکر کولای شو او په دې هر څه پوهیدای، او بیا یو هم د الله پاک په وحدانیت کې غور فکر نکو د هغه احکامات نه منل، فلا تلوموني ولوموا انفسكم، واسمعوا لملامت کو خپل ځانونه ملامت، په حقیقت کې خو تاسو په خپل گمراهی خوخه کړی، ما انا بمسرخكم وما انتم بمسرخي، اگر نه تاسو زما پر یاد اورید او نه زستا سو پر یاد، پل کار زانه پخپل، او بل دا چې تاسو کما خبر زمواری په ما را چوي چې مونږه د الله پاک نه علاوه ستا په وینا باندې د نورو عبادت کړه دے ستا رضایو کړی دا، انی کفرت بما اشرکتمون من قبل، دا هغه هر سنه زمون کې یو خبر هم نه منم چې ما تاسو ته سویل دي تاسو، او و بورته وای ان الظالمین لهم عذاب الیم، تاسو په خپل ظالمان وای د ظالمانو د پاره دردناک عذاب، الله پاک دې زموږ حفاظت کړي. نو الله پاک فرمای و اذا را الذین ظلموا العذاب، کله چې ویني ظالمان خلق عذاب لرا دوبه مطالبه او اوازونه د کموالی د عذاب شوي، او خپلو مشرانو او دغه شان د چا اتباع چې کړي هغو ته به چغې ووهي، د هغو د طرف نه به دوی مایوسه شي، چې کله دغه مایوسی دو ته ورسي نو دو به د الله پاک نه دغې خلقو په باره کې یو بد دعایی وایي، ربنا اطعنا سادتنا وكبراءنا فاضلونا السبيل، ای زمون پروردگار
من دا دي خلقو پا نقش قدم بانده تريو او دو من گمراه کرد. وست دي خلقو لدو چن عذاب ورد. من خو اسی هم پا عذاب دو لدو چن عذاب ورد. دو تا با جواب میلاوشی چی دا طولو دا پار عذاب دو چن. بیا بدو اللہ پاک تا بل عرض وکی چی اے زمون پروردگارا ابصرنا وسمعنا فرجعنا نعمل صالحا مونگا هر سولی دو هر سی واوری دو من دی دنیا تا بیاو من با انتہائی نیک اعمال کو کم چستا درد اللہ پاک وی فلا یخفف عنهم ددون با عذاب سپک نکلی چی کلتی عذاب سپک نشی کم نشی ندوب بیا بل یو عرض اللہ پاک تا پیش دوبا اللہ پاک تووی ربنا اخرنا الى اجل قریب اے زمان پروردگار مونگا یو نزدی نیٹی ترستو نجیب دعوتک و نتبع رسول مونگ بستا خبر اومنو ستا دا پیغمبرانو چی کمی طریقی بی دا حقی طول اتباع دسترگی درب پا مقدار با منگا بیعچر تستانا فرمانی ونکو و خدای پاکا تو اسم اللہ لگ محلق را دو تا بدا اللہ پاک دا طرفنا جواب ملاوش اولم تکونو اقسمتم من قبل ما لکم من زواب آیت تاسو هاگ خلق نئی چی تاسو با پاخ پاخ قسمون خوڑو ما لکم من زوال چی مولا رسا پنا پنا نشتے منگ با بلد دنیا نلڑ منگ تا بمسو قبو کی زمونگا بمسو تا پوسو کی تیسی بکلا سو وسکنتم فی مساکن الذین ظلمو انفسهم وتبین لکم کیف فعلنا بهم او تاسو اسیدلی وی دا هاغو خلقو پا زیونو کی چی هاغا ظالمان او هاغو پا خپلو زانونو ظلمو نکڑیو و تبین لکم او تاسو تا دا خبرهم خکارشیو کیف فعلنا بیهم چی دا دغی خلقو انجام منگا سگر زگر دغی نافرمان خلقو تا زمون عذاب سنگر سیدن دی دنیا ندو پا کم طریقه بانی پناشی پا کما رسوائے او پا زلت باندی ردغی خلقو ذکر کر دا هغو هغا کندرات دا هغو هغا واقعات هغا تاسو تا بار بار بیانی دو او دا هغو هغا کندرات هم تاسو لی دو او اللہ پاک فرمائی اولم یسیرو فی الارض فینظرو کیف کان عاقبت الذین من قبلهم اے دا خلق گرزی را گرزی رو پا دیز مکا کی چی دو اگوری چی کم مخکینی ظالمان خلقو دا اللہ پاک نفرمان خلقو دا ہو انجام سنگش او سمر مضبوط مضبوط خلقو کانو اشد منهم قوة دا خلق پا قوت او پا طاقت کی ردون سمر مضبوط مضبوط خلق لیکن دا اللہ پاک عذاب تا دا غوہ و قوت ہن سشینا و دا غوہ طاقت و تا ہن سشینا دا غوہ غر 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 بدنون بیا اما غوہ تا سفید ورد و تا سولی دا دغینا عبرتنا بیا بدو اللہ پاک تا بل عرض وکی اے زمون پروردگارا
اخرجنا من دین اوباس او دی دنیا ته منګ بیا ولے گی کمونګ بیا نا فرمانی وکړه نو مونږ به ظالمان بیا به مونږ یقیني چې ظالمان مونږ تر دې سپته دا ظلم ذاته او دا نافرمانی زمون نه زکه شو دا الله پاک دا طرف نه بدوتا پدغه وخت کې مفسرین لیکي چې زر کال بعد بدوتا دغه جواب ملا اخسأوا فيها ولا تكلم پدې جهنم کې کوری شي الله پاک په دما سر خبرې مري تاسو هیڅ پر یاد هیڅ شی وسکار الله پاک دې دغه اسوای ذلت نو پامات نو الله پاک فرمای فلا يخفف عنهم نبددون عذاب پکړشی ولا هم ينظرون او نبدول مهلت ورکړشی چې دونه مهلت ورکړي اول خوب دا عذاب دا کموال دو مطالبه او سوال کار پاغی که با هم دو تا حس فیده ونه چه دا غوانه شی نو بیا با محلت واری چه خدای مولا محلت را که بیا با من دیسی نه و اللہ پاک وی دو تا با محلت هم ور نکره دا دی وجینا هر قسم محفل او مجلس چې انسان اختیار ده د هغې نه مخکې د انسان دپاره دا سوچ او فکر پکار ده چې ګوره په دې محفل او مجلس کې په دې ډله کې مې الله پاک د قیامت په ورځ باندې راپورته کوي او د دې ډلې سره مې حسابوي نو آیا چې بیا د دغې وس او طاقت په ما کې شته او د دو سره پر راپورته کېدو کې د الله پاک په مخ کې زه ذمه وار ګڼلی کېږم او که نه الله پاک ته به په دغه وخت کې زه پاک او بېګناه حساب کله چې انسان د دې خبرو سوچ او فکر کوي نو دی به چرته په غلطه ډله او د غلطو خلکو په محفل کې د شرکت اراده ولري او کدا انسان د دې هر سنا صرف دنیاوی سوچ او خیالات نو دا د دې انسان صرف خپل غلط تصورات چې دې په دوکه کې اچول زکه د ټولنا غټ صادق او امین دا الله پاک پنس باندی دا طولونا محبوب ترین او دا الله پاک حبیب سیدنا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه فرمای من تشبه بقوم فهو من پدی دنیا کی چچا مشابهت د کم خلق سره وکو د چا په نقش قدم دی وچلی د چا طرز او طریقه د خپل کلا او خپل بدن پدی کی د چا نقش قدم را وستو د غشانتی خپل لباس او خپل صورت د چا سره مشابه جوړ کو او د کم خلق په محفل او مجلس یا د هغو په کارونو باندې د زړه نه د هغو سره په مرګتیا او د زړه نه دغه طریقې خوښې وي د قیامت په ورځ به په هو من د دغې ډلې سره را وس که چاته د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې فرمان کې شک ښکاره و یقینا د هغو دپاره هر لار کوله او کنا د مکی مشرکانو به پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته هم امین او صادق نو الله پاک دینه کی کزمون په ذهن او په سوچ کې ستردد او د دینه خلاف خبر راځي نو مونږ د مکی د مشرکین نه هم بدتر اولاد دیگر نو دا خو کې دی
و چې دا نشي کېدی نو دویم صورت دا دی چې زمون خیالات دا خو خامخا غلط کېدی شي، په دې کې هیڅ شک نشته. نو معلومه دا شوه چې زمون خیالات دا په غلطه باندې. نو هر انسان له په دنیا کې هم ناستا پاستا تعلق دا د هغې جماعت سره پکار دی چې دیره دغې جماعت سره د قیامت په ورځ باندې راپاسېدو ته هم تیار، ځکه را روان دی مخې ته. په سورې بني اسرائیل کې الله پاک فرمایي یوم ندعو کل اناس بامامهم، هغه ورځ هم را یاده کوي چې مونږ به هر ډله دا به مونږ راپاسو به امامهم د دو د پیشوایانو او مشرانو په نوم باندې. نو چې رچا مشر او پیشوا هغه د الله پاک یو نافرمانه په دنیا کې وي او د ده په نوم باندې اواز وکړي، د ده کم جرأت دی چې دی بیا په دغې اواز کې خاموش او پټ پاتې. نن د دنیا دومره طاقت او دومره آلاتی چې یو شی دی پټ نشي پاتې کېږي، نو چې د الله پاک طاقت به څومره او څومره لوی طاقت به د الله پاک. او داسې نه ده چې په دین کې دا حکم نشته چې ته د چا سره مجلس او محفل به قائمې، د چا سره به خپله ناسته پاسته ساتې، د چا سره به په دنیا کې تعلق ساتې. دا خبره ګوره بالکل داسې نه ده چې دا نشته. جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته الله پاک فرمایي واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. واصبر نفسك، خپل ځان وساتا او خپل ځان صبر کا د هغې کسانو سره، مع الذين يدعون ربهم، چې دغه خلق خپل رب رابلي او خپل رب غواړي، بالعشي د ماخام په وخت کې او د سحر په وخت، او د دې راغوښتو نه ردا مراد سی یریدون وجه د الله پاک رضا. وګوره ته هم د دغې خلقو د محفل او د مجلس نه بل ځای پاتې نشي، بل محفل او مجلس اختیار. ولا تعد عيناك عنهم، او سترګې د دون ماړوه، یعنی بل طرف ته خپل سترګې موتوه، او کدی داسې وکړه تريد زينة الحياة الدنيا، تبا غواري دا دنیا زينة او خايص اخيرت سر من تعليم، دا تعليم دي پده كي پیغمبر الاسلام دا دنیا سر سواسي تا آغا كا غفته دا طول دنیا و دا غرون دا هر سبا آغا تا دا جواهرات و دا سوز. اشاره دا پده كي امت تا پیغمبر الاسلام دا چې ګوره دومره غټه هستی چې هغه ته هم د بلې ډلې د ناستې او د اختیارولو اجازت نشته. نو زمونږ په شان کې مسکینان او عاجزه او ګناهګاران د الله پاک د نافرمانه د دوی دپاره به کم اجازت. نو په دې آیت کې انتهایی غټ تعلیم دی د انسان سره. ویوم نبعثو، او په کومه ورځ چې مونږ راپورته کړو، من كل امه دهر امتنا شهيدا غوا، ثم لا يؤذن، يا با اجازت نشي ورکيده، للذين كفروا كافرون تا ولا هم يستعتبون، او نبردو توب قبل ديشي. وَإِذَا رَأَى الَّذِينَ كَلَچِوِينِ هَغَ كَسَان ظَلَمُوا چِ ظَالِمَان دِي الْعَذَابَ عَذَاب لَرَا، فَلَا يُخَفَّفُ عَنْهُمْ بَسْ پَكْ پَنَكْلَشِ دَدُونَ عَذَاب، وَلَا هُمْ يُنْظَرُونَ، او نبدول مهلت ورکلشی.